فكرونا من سيدي ندي دار كان خلقي يوني سيدي ديري نم تعليم شتا ودا ستاسي راتاجو ما تمنزور دي او تاسي قبول كو ستاسي راتاجو زمان دي درگي خبر دا بعد خبر ما نكو والي دا خلا دي جنة دي زيگر خبر دا بل دي جمعي برد ملان دي تقريرونا وكي يو وي ملانا نغي بل وي ملانا نغي بل الګه تاسو په قانونو تقریرونه عمل وکي روسته سببې وګور خدای نومني څرګند راځر ته کوس کی او زما سره به بدل درخواست یو دې مرو ودول خوشاله امين جاي من شیطان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم دلته دراغلو مشرانو کشرانو شکریا ده کو بلکې سنیټر صاحب ته موږ سلمو شو د قام د طرفه ایزانو الیکشن دې مختلف ناری دې مختلف قصو باندې مخالک راضي او موږ لن مختصر خبر به زده سمو کوم چې بنځه کې پروګرامونه دي زمنګ دا ټول خېلو چې کوم یا غسل او پنځم سلې دي هغه ما دوه درې پروګرامونه کې مخکم کړې وي زمنګ د میډل سکول مسله ده د قام مشترکه دا خبره د سمره پورې چې ما سره مطلب مشران کشران ملاو شوې دي زمنګ د هسپتال مسله ده زمنګ د بجلی مسله ده د بجلی مسله ما یو څو د سپنځل سره زمخ کې سنټر سره دوه ویلې ما چې زمنګ د بجلی مسله ده ما ته خبرو چې کله ما خبره سرته ورسوله بیا به زه تاته ویم ما چې خیر د الیکشن ده که د خلکو د زړونو وپې خوشحاله شوې چې نه ما کار سرته نه رسولې نو زه اول نشم ویلې موږ داسې یو پلان دغه کړی دی چې دا کم بهۍ ته کم ګرېډ راغلی دی د دغه ګرېډ نه به د خویزو ته ټوخولو ته انشاءالله بجلی راځي دا تاسو سره د اقام سره زموږ وعده ده او انشاءالله که په اقتدار کې رالو انشاءالله راځو به م دا مطالبه چې کومه ده د ټوخېلو د خویزو د لینډ نه بدل ته ټوخېلو ته بجلی راځي یا هغه مطلب که په دې روډ باندې راتلل او که بل چېرته ځای مله برابر کړو نو دا بجلی به دا به موږ راولو زموږ صرف دا سلو پنځه مطالبې دي انشاءالله دا د ټول قام مشترکه فیصله ده خو ټوخېل قام که زه وګورم د 97 نه دېخوا دا دوه درې څلور الیکشنې وشولې ټوخېل قام کاروان رحمان ته وټ نه دی ورکړی ورکړی د مطلب څو کسانو به ورکړی د هغې باوجود هم هغه کسانو لیا کار کړی دی دلته پنځه کاله حکومت چې کم تیر شوی ده په مختلف نارو باندې تبدیلي راولي وو دنیا ورانه وو مطلب زیتونو باغونه او د شړشمو باغونه هغه هسې ډرامې وي او پواګانې وي هغې څه پیاده ونه کړل هغه هم قام ته معلومه شوله چې دغه د پنځو کالو اقتدار دا واپس څوک راغلي که نه دی راغلي چا لې سره خښته دلته لګولي که نه دی لګولي په دې طرف باندې بیا نه دی راغلي نو یا قامه داسې کس پاس کړي او داسې کس هغه ځای ته ولېږئ چې د قام مسلې حل کړي ځکه چې موږ خو سلو پنځه ورځې په دې خوړونو کې او په دې کلیو کې به پټاقۍ اس کېدلې پلانی خان موږ پاس کړی دی هغه پلانی خان څه شو په نظر راځي ستاسو نه اوس اوس یې تاسو عمران خان نه مخې ته کړی دی چې عمران خان به موږ ستاسو بوټ باندې به هغه موږ د جیل نه را خلاصوو عمران خان ستا بوټ باندې د جیل نه نه خلاصېږي اوس سارا دا خبر ده چې څوارلس کاله نور هم سزا کړو پنځه کاله پرون سزا کړو څوارلس کاله نور شو ټوټل نولس کاله شو دا ستا بوټ باندې نه را خلاصېږي بل دوی به ازاد امیدوارو پسې خنداګانې کولې اوس چې دا کم خلک ولاړ دی د بیجی چې کم کنډیډیټ ولاړ دی دوی چې اول خو پاس کېدی شي بیا هم که دا اقتدار ته لاړ دغه اسمبلۍ ته لاړ دوی سه به 72 ګنټې ټیم وي درې ورځې ټیم به دوی سره وي دوی به خامخا یو پاټۍ ته ځي دوی به اخر کوي څه نه د ځان سره نشنل پرېږدي ځکه چې باچا خار یې د قبر نه ریستلی دی نه ځان سره بېنظیره د پیپل پارټي پرېږدي ځکه چې هغه د قبر نه ریستلی ده نواز شریف جیلونه دا شولې ده دغه خلک هم د ځان سره نه پاټۍ کې نه پرېږدي دا مکافات عمل دی کنزلمار خلکو د خلکو هغه ذهنونه اړولي وو لکه کنزل د هغه یو ورکر په سوشل میډیا باندې چې کوم کنزل بدرد مشرانو پسې ویلي دي په دغه شان په جلسو کې جلسونو کې د مشرانو شملو پسې خنداګانې کړې دي هغه خلک دا به ځي چېرته د دوی نه که چېرته موږ به لاړ شو دا مطلب جمهوري عمل دی د پښتنو حجرې دي هر چا ته دروازې کلاو دي که دغه خلک دلته رال یو دوه کسان دي صرف دا تپوس کوي صبه د اوټ به زه تاله درکړم ته به ایم پی ای شي ته به ایمینی شي ته به چېرته ځي پی ټی آی خو د منځه لاړه صوباړه تې دړې وړې شو چا له ریکټ لاس کې ورکړه او چا له د لوګي جازونه لاس کې ورکړه دا خلک د دوی پارټي ختمه ده دا به همدغه پوریس خټک لهځي همدغه محمود خان له به ځي چېغې به والی چې خپل وزیر اعلی او نر وزیر اعلی هغه غل هغه خلکو ته به دا ځي هغوی هم ځان سره نه پرېږدي نو خپل وټ مه خرابوئ سوال درته کومه چې دا ځل خو په اتفاق باندې کاروان رحمان ته وټ ورکوئ زموږ دوه وټونه استعمالېږي د این اسمبلۍ دپاره بلال صاحب دی بلال رحمان صاحب دی او د پی کې 68 دپاره سینیټر هلال رحمان صاحب دی موږ دوه وټونه استعمالوو خو په ایمانداری مانی
لکه مون خو د وسو پوری د 35 الیکشنو کې نه ده پاس کړي خو ان شاء الله دا په ایڈوانس کې سینیټر صاحب د زوم مبارکي ورکوم چې کم اس کم د کمالی د خاور نه به خاصه د اټوخیلو د خاور نه به ان شاء الله د دوه درې سلور پولیس سټیشن دي خو په باریک سیرت باندې به دې نه پاس کړي.